For more videos, please subscribe our channel. Whoa! Tongs it down. Slower delivery. Good bit of bowling actually. It was a slower ball. Golbadin takes a nice. سلام من نیکی لو احترامات می ومنه کی اوزل بیا له الفو باکس افغانستان چینل څخه یو نیو ویډیو ته راغلاست هغه هم دازل دی کرکټ دی برخه یا دی کرکټ دی پلی لیست ویډیو ته چې په افغانستان کې یا د برخه نو بشمیره مینوال لري د مونږ د نن ورځې موضوع د داسې یو کرکټ ستوري ژوندلیک ته ځانګړې شوې ده چې ممکن په افغانستان کې به تر بل هر لوبغاړي ډېر مینهوال ولري او هغه بل څوک نه د افغان ملي لوبډلې د ملا تیر محمد نبی ده چې په افغانستان کې نن سبا مینهوال بې شمېره شوي دي مونږ هڅه کړې چې د محمد نبی د ژوند لاسته راوړنو او د لوبو په هکله مو له هغه څه خبر کړو چې تر نن به یې ډېر مینهوال ورڅخه نه و خبر هیله ده چې ویډیو تر پایه وګورئ تر څو له ټولو دغو په زړه پورو معلوماتو څخه خبر شئ محمد نبی د کال 1950 کې د جنوري میاشتې په لومړۍ نېټه د افغانستان په لوګر ولایت کې زیږېدلی ده لکه څنګه چې ډېر مینهوال له قام سره بلد دي محمد نبی په قام عیساخیل ده او د لوګر ولایت د محمد نبی په افغان لوبډله او نړۍ کې یو خطرناک آلراونډر بلل کېږي چې په ښي لاس بیټنګ کوي او همداشان په ښي لاس آف بریک بالنګ کوي چې په هره لوبه کې د لوبې په هره برخه کې ځان تل ډېر پیاوړی ثابت کړی ده یعنې د بیټنګ په برخه کې ښه هیټر او د بالنګ پر مهال هم ډېری وخت له نورو بالرانو یې ځان مخکښ ثابت کړی محمد نبی خپله لومړۍ یوورځنۍ لوبه په کال 2009 کې د اپریل په میاشت کې د سکاتلند هیواد پر وړاندې او خپل لومړۍ ټیسټ لوبه یې په کال 2013 کې د هندوستان هیواد پر وړاندې ترسره کړې ده چې له 2009 کال څخه راپه دېخوا تقریبا هر لوبه چې افغانستان لپاره ترسره کړې ده نو ځان یې خورا ښه ثابت کړی ده چې له همدې امله یې تر دې دمه تقریبا اکثریت افغانان خوښ ساتلي دي لکه څنګه مو چې مخکې یادونه وکړه چې محمد نبی د لوګر په ولایت کې زیږېدلی ده چې بیا وروسته د کورنیو جګړو د پیل له امله پېښور ته کډه شو او هلته یې لکه د نورو افغان لوبغاړو په شان کرکټ پیل کړ او د ځان څخه یې په افغانستان او نړۍ کې یو خورا خطرناک آلراونډر جوړ کړ تر نن ورځې پورې په خپل حیرانوونکي استعداد سره د نړۍ په ګوټ ګوټ کې مینهوال ډېر زیات حیران کړي دي محمد نبی او کورنۍ یې په کال 2000 کې بیرته ګران هیواد افغانستان ته راستانه شول او له خپلو همزولو لوبغاړو سره یې کرکټ ته دوام ورکړ که څه هم چې هغه کرکټ په لاس کلنۍ کې پیل کړی و خو کله چې افغانستان ته بیرته راستون شو نو خپل کرکټ ته یې له خپلو همزولو لوبغاړو هر یو اصغر شاپور محمد شهزاد او ځینو نورو لوبغاړو سره دوام ورکړ نبی د لومړي ځل لپاره د رحیم یار خان اکاډمي پر وړاندې له خپلو همزولو سره یو ځای لوبه ترسره کړه چې یاده لوبه کې نبی د تر ټولو ښه ځلېدلی و چې 16 منډې جوړې کړې وې وروسته له نوروز منګل څخه په کال 2013 کې د افغان لوبډلې لپاره د لوبډلمشر په توګه وټاکل شو چې په کال 2015 کې کله چې د یو ورځنیو لوبو نړیوال جام پای ته ورسېد نو نبی هم له لوبډلمشرۍ څخه استعفا ورکړه او له امله یې خپل د خراب پرفارمنس یاد کړی و هغه ویلي و چې د لوبډلمشرۍ پرېشر یې په لوبو منفي اغېزه کړې ده او له همدې امله غواړي چې له لوبډلمشرۍ څخه استعفا وکړي محمد نبی په خپل استعداد سره د نړۍ په بیلابیلو سترو لیګونو کې هم لوبېدلی ده لکه د هندوستان په آی پی ایل لیګ کې د بنګلادیش په بی پی ایل لیګ کې د آسټرالیا په بیګ باش لیګ کې د پاکستان په پاکستان سوپر لیګ کې همدارنګه د ځینو نورو نامتو هیوادونو په نامتو لیګونو کې هم لوبېدلی ده چې په ټولو لیګونو او ټولو هیوادونو کې په خپل ځانګړي استعداد سره یې د بیلابیلو نړیوالو زړونه خپل کړي دي او اوس د افغانستان تر څنګ د نړۍ په ګوټ ګوټ کې بې شمېره مینهوال لري که ووایم نو له ښه لوبو هم ښه اخلاق به مهم وي او نبی هم په نړۍ کې په ځانګړې توګه افغانستان کې د هغه د ښه اخلاقو له امله ډېر نامتو شوی ده مینهوال یې هغه د یو ښه اخلاقو درلودونکی لوبغاړی بولي اوس د یادو معلوماتو ترلاسه کولو وروسته به غوره وي چې د دغه اتل د لوبو اړوند هم لږ معلومات ترلاسه کړئ تر څو له زړه پرې لا ډېر وویاړئ فایل به یې له ټیسټ لوبو څخه وکړو او هغسې به مخ پر وړاندې پرې ورځو البته لوبو یې محمد نبی تر دې دمه د افغانستان لپاره درې ټیسټ لوبې ترسره کړې دي او د درې واړو لوبو په شپږ واړو الیمزونو کې برخه اخیستې ده چې ټولې تر دې دمه 3 منډې لري او ټیسټ لوبو کې لوړې منډې 40 دي او همدارنګه د بالنګ په برخه کې د درې لوبو په 15 الیمزونو کې بالنګ ترسره کړی ده چې ټولې تر دې دمه 8 وکټې ترلاسه کړې دي او همدارنګه غوره بالنګ یې ټیسټ لوبو کې د درې وکټو ترلاسه کول دي چې په یوه لوبو کې ترلاسه کړې وي اوس یې نو د نړیوالو یو ورځنیو لوبو لاسته راوړنو ته غوږ شئ محمد نبی تر دې دمه د یو ورځنیو لوبو د بیټنګ په برخه کې له 140 لوبو څخه په 112 لوبو کې بیټنګ ترسره کړی ده چې 12 ځلې ناټ آؤټ پاتې شوی تر دې دمه یې 2202 منډې لري همدارنګه هغه 1 سلیزه 15 نیمه سلیزې هم لري
کې لوړې منډې او شپاړس دي په یوه لوبه کې. خو بل خوا د بالینګ په برخه کې هم نو لاسته راوړنې د بیټنګ له برخې کمې نه دي. محمد نبی له 134 لوبو څخه په 160 لوبو کې بالینګ ترسره کړی ده چې په یادو لوبو کې ټول 130 وکټې ترلاسه کړي دي او غوره بالینګ یې د 130 منډو په ورکولو سره د 4 وکټو اخیستل دي. حوصله ولرئ، د شلوریزو لوبو له حال څخه هم ځان خبر کړئ. محمد نبی ټولې 88 نړیوالې شلوریزو لوبې د افغانستان لپاره ترسره کړي دي چې د یادو 88 لوبو له ډلې څخه یې په 22 لوبو کې بیټنګ ترسره کړی ده. 11 ځلې ناټ آؤټ پاتې شوی ده. ټولې 1340 منډې لري او تر ټولو لوړې منډې 9 دي چې په یوه لوبه کې ترسره کړي دي. هغه تر دې دمه په نړیواله شلوریزو لوبو کې کومه سلیزه نه لري خو 4 نیمه سلیزې ترسره کړي دي. د بالینګ برخه هم بده نه ده د افغانستان لپاره یې هڅې کړي دي. د بالینګ په برخه کې له 88 لوبو څخه یې په 88 لوبو کې بالینګ ترسره کړی ده چې په یادو لوبو کې تر دې دمه 9 وکټې ترلاسه کړي دي او غوره بالینګ یې په یوه لوبه کې 10 منډو په ورکولو سره د 4 وکټو اخیستل دي. هیله ده چې ویډیو به مو د پام وړ ګرځېدلې وي. له تاسو ټولو درنو مینهوالو څخه زموږ هیله همدا ده چې د موږ د لا هڅونې لپاره زموږ ویډیو لایک او چینل مو سبسکرایب کړئ تر څو راتلونکي کې لا ښې ویډیوګانې درته چمتو کړای شو. مننه. کور موادان تربیه کې چاره.